سلامونه مو د پاکتیا د دنګو غرونو په منځ کې د تیرا له یوې ښکلې سیمې څخه ومنئ. چې ته قصدن په موټر ځان ووهې ښه ژوبل شې او چې پوښتنې ته د یار رانه شي خوند نه کوي. تاسې وینئ چې دلته مازدیګر مهال ډېر بیروبار وي، ډېرې یخې دي. یوه ټپره یاده شوه چې ته د پکتیا د غره چې نه یې، ما لکه دنګ چنار د خوست شمال وهینه. خوست ته چې راځې نو بیا په تیره کې ونه درېږي نو داسې وګڼه چې خوست ته نه یې او ګډونې نور مې سا درته ختله د اتڼ نه بس کېدو کار زبردست. ستورو له ستورو سره مینه وکړه، موږ له کمزورو سره مینه وکړه، هسې مې زړه په کور کې ځای ورکړه، هغه له نورو سره مینه. د برق نه به زویم دا اوبه زیاتې خپله یخې دي، د برق نه بغیر ډېر یخې خو یو چې دا د لوښو دوکان دلته مخامخ پورې او نور چې دا مثال فراکوشي دي ټول. ګل دی دریدي مالی راوړه پاسپور بلکې بیګ دما ګل دی. ډېر علي چکچک خو اوس وکړئ که نه. د سولې پیغام راډیو درنو اوریدونکو او همداراز پر ټولنیزو رسنیو زموږ ګرانو څارونکو سلامونه مو د پاکتیا د دنګو غرونو په منځ کې د تیرا له یوې ښکلې سیمې څخه ومنئ. قدرمنو، زه سجاد شاه پاچا صاحب عابد صاحب دلته راغلی یو تر څو ستاسې لپاره یوه جالبه او په زړه پورې خپرونه ولرو. دلته به د دې سیمې له اوسېدونکو سره او نورو بېلابېلو ځوانانو مشرانو سره خبرې اترې کوو. ستاسې لپاره به یوه ښه خپرونه مخکې وړو. عابد صاحب ډېره مننه سجاد، تاسو ته درنو لیدونکو ته هغه څوک چې موږ ویني ګوري هغې ته سلامونه. خوشحاله یم چې د تیرا غاښې ته راغلي یو. د تیرا غاښې قسم چې دا خو ډېر مشهور ځای دی او د دې موسم هم اوس دا فقط د څو ورځې پاتې دي، د دې نه وروسته بیا یخ کېږي به بیا په سختۍ سره دې ځای ته سړی راتلی شي. بلکل پاچا صاحب، زه هم په خپل وار سره ټولو قدرمنو لیدونکو ته ستړی مشی وایم، خدای مو ښه لره جوړ لره. ډېره مننه. دغه زموږ مدیر صاحب خو د خوست ښایسته ښایسته سیمې در باندې ولیدلې، نو دا د دلته هم راغلی یو چې دغه د زموږ د وطن دغه یو ښایسته سیمه در باندې وګورو، خلکو سره او ملګرو سره به خبرې اترې کوو، نو تاسو زموږ سره پاتې شئ او خوندونه واخلئ. مننه. هغه واوره چې شوې وه خاطره خو درته یاده ده د شپې. بلکل هغه ملګري به اوس چیرې وي؟ دلته خو نشته. دغه ملګري هغه خو به بدل شوي وي، نو بیا موږ مننه ویډیو ګوري که نه پوښتنه مې وکړه داسې نه چې دوی فکر ونه کړي چې پوښتنه یې نه ده کړې. موږ یې پوښتنه وکړه که زموږ ویډیو ګوري کمنټ دې راته پرېږدي. هغه د شاهین صاحب بیت رایاد شي چې ته قصدن په موټر ځان ووهې ښه ژوبل شې او چې پوښتنې ته د یار رانه شي خوند نه کوي. نو دغه د غټ موټر سلام علیکم. جوړ بخیر. لږ رامخکې شه داسې نه چې موټر دې رانه خراب نه کړي. نو مخکې به ځو پاچا صاحب، بیتونه به هم وایو، شعرونه به هم وایو، دلته به زمزمې هم کوو او کوشش به کوو چې لیدونکو او اوریدونکو ته یوه په زړه پورې خپرونه ولرو. بلکل انشاءالله. دوستانو موږ سره اوسېږئ، مخکې ځو. چې دا پروګرام زموږ سره تر پایه واوري او وګوري، انشاءالله چې په دې کې به موږ د زیاترو خلکو سره سجاد مرکې وکړي، د دوی د اول پوښتنه به وکړي. موسم خو ډېر ماشاءالله یخ موسم دی، موسم یخ شوی دی، موسم خمار جانان دی او ته ځې تیاره د خوشې لاره د باران دی او ته ځې. پاچا صاحب مهرباني. زما سلامونه یو ځل بیا ومنئ، ستړي مه شئ. دغه دی د تیرا ښایسته سیمې ته راغلی یو، نو لاندې راغلو. دغه دوکانونه ډېر مشهور دي، فکر کوم ډېرو کسانو به لیدلي وي، نو یو ځل بیا یې زموږ سره وګورئ. خوښه دې نه ده چې ټولو ته به ورځونو خبرې به ورسره کوو؟ راځئ مخکې کېږئ. مشره سلام. ستړی خو مه شې، لږ خو راپورته کېږئ که نه و ملګریا. ته وایې چې څوک سودا نه کوي بیا خبرې لکه چې نه کوې. څه نومېږې؟
طاهر شاه ظاهر شاه د کوم ځای تیرې کورونه مو چیرې دي او ملګری ژوندی خپرونه کې راغلی بیا به سړی مشۍ سره کوو تاسو ټولو سره غږېږو ښه څنګه دی دوکان دی څومره وخت کېږي دوکان دې جوړ کړی دلته و څنګه دی اوس پخوا ته توپیر څنګه دی ښه چلېږي داسې ښه څه شی در سره دی چې ویو خورو همدا شی به لږ ارزان بیه شی چې او د 2 روپو د 3 روپو شی راکوه عبید صاحب خوښوئ چاکلیټ غواړي چاکلیټ دا د شته دا خو قیمت دی که نه دا په 100 روپۍ دی 100 روپۍ زموږ لپاره په څه وي 100 روپۍ استاد دلته ما بله پوښتنه سجاد را په زړه شوله ژمي کې ډېره سودا کېږي که نه اوړي موسم کې ژمي کې به خلک ډېر دلته د ودرېدو توان هم نه لري ځکه دا سړک یخي دا منطقه ټوله یخه وي که نه څونه وخت ورته پاتې دی یخ موسم ته دا اوس کوم شروع دی اوس شروع شوی دی ښه مخکې به لاړ شو نورو کسانو سره هم خبرې کوو دغه یوه پوښتنه به زه مهرباني دغه لیدونکو ته که ووایې که نه چې دغه دوکان تر څه وخته پورې خلاص وي د شپې ماښامه پورې ماښام اذانونه چې وشي بندوې خوله فرڅوې ها صحیح ښه ډېر ښه ډېر ښه مخکې به لاړ شو نورو کسانو سره به وغږېږو عابد صاحب دلته ځوانان ډېر دي زما ته څه نومېږي نعیمه د کوم ځای د پاچا صاحب کوم شعر درته یاد دی شعرونه ټول شعرونه به راته یاد خو که زه وایم پاچا صاحب وایي سره مثال دا دی موږ خپل شعرونه ټول شعرونه راته یاد دي موبایل کې به یې دا اوس هم در باندې ګورم او اورم خپله خبر ده د پاچا صاحب شعر په سټوري باندې لګوو ډېر ښه ډېر ښه ډېرې مینهوالې پاچا صاحب تېره ورځ هم راغلی ورسره وملیدل اوس مې هغه ځای نه زر کړه هغه مې دوکان دا مخامخ تېره ورځ شعر نه لیدلی دلته راغلی پوښتنه مې سره وکړه پاچا صاحب تر دې خوا نه یعنې پټ راغلی نه دومره وخت نه کېږي داسې خیر یو څو ورځې به کېږي داسې پرون داسې نه چې پرون یا بل څو ورځې مخکې موږ نه یې ټکټ نه دی اخیستی مقصد هغه بې اجازې لکه چې راغلی راغلی ولالته مو ولیدو ټوکې مو سره وکړې پاچا صاحب یو څو بیتونه دلته لیدونکو سره او دغو ملګرو سره شریکه چې خوند ترې واخلو هغه د درمان صاحب بیتونه راته یادېږي چې ښکلې ډېر دي خو تیاره زنده آباد ای نشې او وخماره زنده آباد ته د ټول جهان لپاره مرد آباد که فقط زما لپاره زنده آباد واه واه چاکساک وکړئ یو بیت بل هم دی چې کاکلیچنه که هواره زنده آباد ستا تر کلي تللې لاره زنده آباد د خاوند نه پس رسول او ملایکې د رسول نه وروسته پلاره زنده آباد ډېر علي نو ستاسې په اجازه به موږ دلته نورو ملګرو سره هم وغږېږو ځکه خپرونه روانه ده چې دغه خپرونه سره ګډوډ کور د ودان مخکې هم ځو دوستانو د تیرا سیمه ده او ومو غوښتل چې ومازدیګری تاسو ته دلته هم یوه برنامه جوړه کړو تاسې وینئ چې دلته مازدیګر مهال ډېر بیروبار وي او د دې تر څنګ له بېلابېلو سیمو څخه ځوانان راځي بله خبره دا چې د مسافر هم په دغه لار ځي راځي نو یو ستا به حتما دلته وایي دې خواته 2 ولایتونه دي ځکه پکتیا راځي د پکتیا نه وروسته خوست راځي نو اکثریت خلکو دا لار د تیرا خو د تیرا غاښه یا د تیرا لار ډېره مشهوره ده سجاده دلته یوه چینه هم ده که دې ته ورپورته شو ده ډېر سوړ کوریز ده دا چینه ده که کوریز دی چینه ده کومه ده چینه تاسو راځئ پاچا صاحب را مخکې شه چې د چینې په غاړه یو څو بیتونه ورته ووایو ښه هغه ځای باندې دغه ځای بیا ډېر جالب هم ده داسې دا عابد صاحب او سجاد دغه ځای دوی بیا سلاجت هم ضرورت نه لري او که نه یخ اوبه پکې دي دوستانو دا چینه تاسو ووینئ ډېره یخه ده لکه پاچا صاحب چې مخکې وویلی چې یخچال ته او سلاجې ته ضرورت نشته دی دلته او دغه اوبه نوشابات انرژۍ ټول پکې یخ ایښي وي او موټران دلته ودرېږي بیا راځي نو تاسې وګورئ پاچا صاحب ډېرې یخې دي یوه ټپره یاده شوه چې ته د پکتیا د غره چینه یې ما لکه دنګ چنار د خوست شمال وهینه نو تا ته کوم څه یادېږي د ممتاز صاحب بیت و چې
نه پوهېږم دلته بیا هماغه یو بیت دی چې اوس مې حافظه کمزورې شوې ده اوس رانه په یاد غزلې ما واړه دوی خلکو کې د مینوالو کې به خلک زما په خیال چې شاعران به دا به سره یو بیت ماته هم راپه یاد مهرباني ومې څکلې ستاسو د بندې اوبه ومې څکلې ستاسو د بندې اوبه سم سړی نشه کړي دا خوږې اوبه چک چک وکړه ډېر زبردست ته د رڼو اوبو چې نه یې زه یم رنګ د شربتونو راځه چې ګډ شو سره یاره چې رود روان سي د خوندونو دوستانو دا د پکتیا د تیرا سیمه ده چې زموږ نننۍ خپرونه هم دلته ده نو دلته دکاندارانو سره که وغږېږو پاچا صاحب یا د نورو ځوانانو سره یو څو خبرې وکړو ډېر خوند به وکړي دا دکاندار چیرې دی کوم دی یو ستړي مشی استاده څنګه یې جوړې صحت خیر نوم دې راته واخله د مینوال او لیدونکي دي تاسو د نوم سره اشنا شي ډېره مننه زما نوم عصمت الله ده دلته تیره کې بس دوکان هم ده دکان دی ماشاءالله ډېر ښکلی ډېر زبردست دکان دی جوړ کړی زما دپاره نوي پکې دا شاد و لکه په نورو دکانونو کې ما دا شی نه و لیدلی دا زما په خیال چې تازه شاد دی او د پکتیا شاد دی او دا خبره ما اورېدلې وه چې پکتیا کې ډېر ښه شاد پیدا کېږي او دا د پکتیا شاد دا د شکونه دی موږ خو شنشوبې ورته وایو خو نه پوهېږم شنشوبې دا دکان دې څومره وخت کېږي جوړ کړی دا تقریبا یو شپږ کاله به کېږي 7 کاله ډېر ښه بس نو تا ته کسان مشتریان هم ډېر دي ډېره مننه تا ته چېرې واخلو رښتیا درته وایم راځئ بیرون شعرونه وایو دا د اوړي په موسم کې بیا پاچا صاحب دلته هندواڼې او خربوزې دغه مخکې مو چې تاسو یادونه وکړل چې دې هغه کې په دې اوبو کې ږدي تیار کېږي او ځینې خلکو ایښي بلکل نو ډېر یخ مخ ته اچات نه پیدا نه پاتې کېږي که نه هغه خبره رایاده شوه مدیر صاحب ویلې خوست ته چې راځې نو بیا په تیره کې ونه درېږدي نو داسې وګڼه چې خوست ته نه یې کابل نه چې راځې او ننګرهار ته چې کابل نه چې ننګرهار ته ځې نو یا ماهیپر کې او یا سروبي کې چې ونه درېږې که نه نو بیا داسې وګڼه لکه ننګرهار ته چې هېڅ تللی نه وې دغه ځای لکه دلته موږ د کابل او د خوست په لاره کې دغه د تیرې ځای ډېر مشهور دی او د ننګرهار او د کابل په لاره کې بیا د ماهیپر د رونټه او دغه ځای داسې ده چې دلته تاسو به آفتاب صاحب دوستانو په ویډیو کې وښیي چې خپل یو ځانګړی جومات هم دلته جوړ شوی د لمانځه په خاطر هم مسافر هم دلته کوزیږي لمونځونه کوي اودسونه کوي نو مخکې به ځو نورو کسانو سره هم یو څو خبرې کوو چې د تیرا په اړه داسې وکړو سجاد او عابد صاحب که دلته یو مشر پیدا کړو که نه دغه د تیرا په اړه یې وغږوو خبرې ورنه واورو نو دغه بیا خو نن خبره داسې ده چې موږ او تاسو باندې ټول ځوانان راټول شوي دي دا دکاندار چیرې دی څوک دی دکاندار نشي غږېدی ته راشه ول نشي غږېدی د څه شي دکان دی دلته چی دی دکان خوراک پوشي ده څه شی پکې دی انرژي دی چپس دی بسکټ دی نن سبا خلک ډېر څه شی اخلي ولا د انرژي ډېر اخلي چپس ډېر اخلي ستاسو کورونه چیرې دي دلته مور کې ما دا سفر کې چپس هم ډېر خوند کوي نو زه فکر کوم دغه به بیا ډېر خلک اخلي چپس پاپړ دومره ښکلی ښکلی غږېږي ته وایې زه نشم غږېدلی بیتونه چې دي نه دی یاد دوستانو د تیرا مازدیګری ډېر رنګین دی زموږ خو داسې زر زړه نه ترې کېږي دلته دغه دوستان او ملګري چې راټول دي هم که تاسو پام یې ټول داسې اهل ذوق دي له شعر سره له ټپو سره خاصه مینه لري نو پاچا صاحب پیل ته ورته وکړه د نورو ملګرو نه بیا ته خلاص ما خو دومره ډېر شعرونه ورته وویل خو دوی لږ غلي دي نه فکر وایي حتما یې وایي څه خبره خو ډېره مننه خیر یو چې هغه شعر خو داسې دی چې
له راتګ نه د تلو کار زبردست و د دې غشي د وتو کار زبردست و او ګډونې نور مې سا درته ختله د اتڼ د بس کېدو کار زبردست و ګډونې نور مې سا درته ختله د اتڼ د بس کېدو کار زبردست و او لمونځ مې تللی و خو شکر اوس مې وکړ د منګس د زومېدو کار زبردست او هی ریحانه څه په ډکه خوله مې ښکل کړې د روژې د هېرېدو کار زبردست و ډېره مننه د درمان صاحب یو بیت دی چې خوله مې د رزار خو په یو شرط که د روژه ماته وي که جنتونو ته د یاره دروازه ماته وي او بېرنجو سترګې او بېخاله زنه داسې ښکاري څنګه چې غزل کې ردیف مات وي او قافیه ماته وي عابد صاحب تا ته څه یادېږي زما ملګری مونږ سره ولاړ دی پته به یې ولګي مخکې شه چې کمره کې راشې که نه کمره کې ځان مخکې شه ته هم خپل لنډۍ به سره ووایو چې په یارانه در سره نه ځم تر ملکنډ پورې چې لم در سره وړم او ما یارانه کله کوله سرتور ولاړ وې له خیرو دې وېرېدم شاته زمزمه نه ده یاد دلته راځئ وایو راځه ملګری رمه کې شا ټول تا یادوي د رمه کې شا دغه ته زمزمه یاده ده دومره یې ځان غلی نه شعر به درته شعر وایه وایي ستورو له ستورو سره مینه وکړه ستورو له ستورو سره مینه وکړه موږ له کمزورو سره مینه وکړه واسې مې زړه په کور کې ځای ورکړه هغه له نورو سره مینه ډېر زبردست ډېر علي بل چاته څه علي مونږ یوه د زړه خبره درته وکړو ته راپاسېږې ټول کلی پرې خبر کړې او زړه تېروتې و بخښنه درنه غواړو څه د نه سړي زمنو ته مو ورکړې مهرباني د سکندونو دغه ټک ټک دومره سپک مه ګڼه د سکندونو دغه ټک ټک دومره سپک مه ګڼه د ژوند په عمر دې ته به ګزار نه کېږي د سکندونو دغه ټک ټک دومره سپک مه ګڼه د ژوند په ونه دې د تبر ګزارو نه کېږي ډېر ښه څه زبردست بل چاته یادېږي زه خو یم چې د ملګري ګیله ونه کړي را مخکې کېږئ شعر خو وایم دوستانو دا د تیرا سیمه ده څه ډول مو چې مخکې یادونه وکړه داسې معلومیږي چې ورو ورو یخ هم لګېږي دلته او د مازدیګر لمونځونه د قضا کېدو په حال کې دي موږ راغلي یو دلته یوه خپرونه لرو او یو ویډیو ګزارش غواړو چې له تاسو سره شریک کړو او زما هیله دا ده چې دا ویډیو به دا لنډ ویډیو ګزارش به د هغو کسانو لپاره چې په نورو ځایونو کې دي په نورو هیوادونو کې د ډېر په زړه پورې وي چې په دې لارو یې تګ راتګ کړی وي او دغه ځایونو کې تم شوي وي یو بل دکاندار سره به هم لنډې خبرې وکړو دلته لنډ دکان دی پکې ولاړ دی دوه دروازې لري دوه راځه چې ستا دکان هم وګورو ځوانه سلام جوړ په خیر صحت کوي څه نومېږي نعیم دغه خپرونه کې مې خبرې در سره وکړې کوم ځای کې دغه مخکې دکان کې در سره وکړې ته خپل دکان دې پرېښی یو بل دکان پاچا صاحب مې ولید پوه شول دې ځای نه ورغلم ما پاچا صاحب بیا لاړ نه چې په دغه هغه ته ورغلم پوه شې پاچا صاحب نو ما ته په دې ویلی وی که نه چې دلته مې دلته مې ولیدم ما د هلکانو ته مې لیدم هلته پاچا صاحب راغلی چې ورسو شعرونه یې خوندر کوي شعرونه خو ډېر خوند راکوي پاچا صاحب ډېر ښه ډېر ښه ډېر خاص نوال یم پاچا صاحب پوه شې خو پاچا صاحب خبر د سوار د شی راغی د موږ په دې لارې مې ولیدو پوه شې تېره څو ورځې مخکې م راغلی ما ولیدو تېره ورځ چې یاده کړي که نه بیا ته ما د جنجال جوړوي پاچا صاحب دغه شی ده دا تېره ورځ ولې یادوې زه خو پاچا صاحب مې ولیدو ځکه مې ورته پرون نه یو څو ورځې مخکې تېره ورځ بل ځل یاده نه کړي نه یادوم بلکل پاچا صاحب دپاره یم نه یادوم ځکه زه ته مشکل پې جوړېږي دې باندې مشکل جوړېږي عابد صاحب څه شی نوش جان کوو څه کوو زه نه پوهېږم دوی سره ښه شی به شی به یي بس چې خورئ چې کوي پاچا صاحب دا ټول تاسو خدمت کوي دلته دغه یخچال چې دي که نه یخچال دا د برق نه استعمالوئ دلته خو برق هم نشته دلته خو دا له برق نه به زه هم دا اوبه زیاتې خپله یخي دي برق نه بغیر ډېر یخي د یخچالو ته اچوي خاص دا اوبه کې اچوي نور برق مر سیسټم دلته نشته ته چې هلته مونږ پسې راغلې دلته د څه دکان کې مرستیال څوک دې پرېښی و که همداسې دی یو مرستیال مې پرېښی و دلته اتي پاچا صاحب مې مخامخ ولیده ما زه ورته ورتګ په کار ده چې ورسو ډېره مننه اوس داسې ده چې دغه زما ملګرو لپاره به ته څه شی ورکړې
چې شی سي دوی پاچا صاحب ووایي موږ ورته تابعدار ولاړ یو یا خو ډېره تابعدار ولاړ څه شی خو عابد چې صاحب بیا ونه وایي چې مینهوال نه لري ګوره مینهوال خو شته خو چې اوس معلومه شي چې موږ ته څه شی راکوي ټول دکان ته مخامخ تاسو ټول مخامخ هر شی ایښي دي پوه شئ هره کم انرژي م خوښه یا هماغه خبره د میوجاتو خاص مڼې ایښي دي د ورځې د څومره سودا کېږي شکر د کېږي سودا کېږي پوه شئ 4,000 روپۍ کېږي کورونه مو دلته نږدې دي کور هم لاندې دي دا لاندې کلي کې دي د شپې تر څو بجو پورې ته پوه شئ شپې یو 8 بجو پورې همدغلته یو د 8 بجو پورې 8 بجو دغه سجاد دغه دلته یو پوښتنه پیدا کېږي که نه دغه سودا د کومه راوړئ سودا خو اصل کې ګردیز نه زیاته راوړو او ګردیز نه زیاته راوړو او چې دلته کابل نه راځي همدلته راته کته کوي دغه د موټرو ولای دلته و همدلته راته کته کوي موټر دا ژمي موسم لږ یخې لږ سوداوي سره کمزوري دا اوړي موسم بیا ښه انشاءالله هغلته بیا سوداوي ښې روانې د شپې تر ناوخته خلاص تاسو دکان که نه شپې اکثره باندې خو ډېر کم خلاصې دلته یخې دلته ګزاره مشکله ده شپې د شپې څوک پاتې کېږي و پاتې کېږي دلته یو څو دوکانونه پاتې کېږي دغلته څنګ کې هم دی او یخ پاتې هم دی موږ تاسې اول ولاړ دغه دکان خو د اوس څخه داسې یخ دی که نه چې بیا ژمی شي نو بیا به دا کنټینر هم دی نو بیا به ډېر یخې پاچا صاحب ژمي کې خو ډېر زیات یخې دلته نو دې نه معلومېږي چې پیسې ګټل هم دومره اسان کار نه دی پاچا صاحب دا آسان کار پر یو شعر راپیاس هماغه به وایي نور نه پوهېږم پوه شې تا به ویلی مې ګوره کوم یو نه دا ویلی به دي پاچا صاحب دا آسان کار هغه دې څه ټکی دی کې ورکړو ما ته رایاد شي ما ته دا ګوره هغه یو ما ته معلومات چې پاچا صاحب یو شعر هم د دې راځه که هغه نه شو بل یو به درته ډالۍ کړي پاچا صاحب زما داسې دی چې لږ بادام مټک مې اخیستي دي چې بل وار ته راځمه که نه نو بیا مې ټول په یاد وي وچه مېوه یادوي خوشحاله اوسئ ډېرې ښې خبرې مو در سره وشوې تاسو نه ډېره مننه دلته موږ ته راغلي بس پاچا صاحب تاسو ټول نه ډېره مننه ماشومه سلام څه نومېږي حیات الله حیات الله د کوم ځای د اتمر څنګه راغلی دغسې کورونه مو دلته نږدې دي و ټیټ کلي کې په پښو ځئ نه موټر کې مکتب وایي و څوم صنف کې دریم کې آفرین څومره نمره یې دریم مکتب د کوم ځای کې ده او کوزي کې بس ډېره مننه ګرانه ورځه څه شی دې ته وخلم نه خوشحاله اوسئ دوستانو د تیرا سیمه ده او زه غواړم چې له یو بل دکاندار سره م یو څو خبرې وکړم بیا نه وخته کېږي موږ به هم ځو د خیره سره خپل ځای ته دلته مختلف دکانونه دي د خوراکه پروشۍ دي او د دې ترڅنګ زه چې اکثر ګورم د خوراک توکي پکې زیات دي یو بل دکاندار سره م یو څو خبرې کوم او غواړم چې د دغه ځای په اړه ترې معلومات واخلم مشره سلامونه جوړ په خیر صحت دې ښه دی په خیر یې څه نومېږي نعمت الله د کوم ځای التمر لوګر التمر دلته نږدې یې که نه د لاندې کلی دی مربوط لوګر پورې ښه کلی مو دغه طرف ته دی و لاندې ده ښه موټر کې ځئ که په پښو ځئ نه زه خو لارې موټر کې موټر ته لاس ورکوه څومره کرایه اخلي ستاسو کلي پورې 10 روپۍ کرایه د یوې خوا څو دقیقې مزل دی یاره 15 منټه مزل دی دلته ډېر د څه شي دکانونه دي زه خو چې ګورم اکثر خوراکه پروشۍ دی د خوراک توکي خرڅېږي خوراک پروشۍ دي ټولې ښه او یو چې دا د لوښو دکان دلته مخامخ پورې او نور چې دا مثال خوراک پروشۍ دي ټولې د څه شي لوښي دي مثلا مثال دا کپړ دي خاورین لوښي دي ښه ډېر ښه او څومره وخت کېږي دلته دکان لرئ یاره د موږ یو کال کېږي د ورځې په جریان کې به څومره عاید لاسته راوړئ څومره پیسې به جوړوئ یاره 1000 روپۍ عاید لاسته راوړو ګټه ده خالصه ګټه ده ښه څه شی به راسره شریک کړي خپرونه کړي شاعر هم دی او ډېر ښه ډېر ښه ته وګوره شاته مې 2 شاعران درته درولي دي نه موږ شاعران یو کوم یو شعر به راسره شریک کړي والا که زه نه چټي درته وایي شاعر نه بیخي هغه موږ چې 50 سپچا به شعر نه و یا د هغې باندې مو بیا چې اذان کوله اذان خو اسانه ده نیم ساعت نه کم ته زه اذان درته وکړم شعر ګران دی هو شعر سخت شعر ګران دی که اذان نه اذان اسانه ده شعر سخت ښه ډېره مننه او ډېرې ښې خبرې مو در سره وشوې خیر اوسې تا نه مننه کور ودان چای درته وکړو شاعران یو په نغمو یادوو خدای ښکلي ګورو په لیمو یادوو خدای او موږ کاروان د لیونو ازادي غواړو په کړۍ د زولنو یادوو خدای په ده ته هم ضرور یو چې یاد وي والا که یار غزل صاحب خاطر ویلې
زه کتابچه درته راخلم وایې به ته صحیح ده کتابچه راخلې ته ووایه تا څه ویل وایي نه شپه لکه د شپې غوندې او نه ورځ لکه د ورځې بې رنګه بې سهاره بې ماښامه زندګي ده مشره کتابچه پیدا شوه داسې نه چې د حساب کتاب کتابچه دې نه وې رااخیستې د چا نومونه به واخلې قرضې به یادې کړې وایو د خدای له ذاته پرته نور رکېږي تر قیامته یو زما په زړه کې هم څه پاتې کېږي تر قیامته ستا به یو وار په زړګي کې هم زه نه یم راتاو سوی ته باور وکړه زما به ته یادېږي تر قیامته خو بدن مې ډېر داغونه لګېدلي خو اوس نشته خو بدن مې ډېر داغونه لګېدلي خو اوس نشته بس یو داغ مې ده په زړه کې پاتې کېږي تر قیامته ډېر عالي بیت تا خو هېر کړم زما نوم ستا په شونډانو نه رادرومي هغه زه یم چې مې سترګو کې غړېږي تر قیامته چک وکړه ډېر عالي یادوه یې که نه کله کله دلته پوښتنه پیدا کېږي ولې ځان پټ ساتلی و دومره ښه شعر لیکې شرمېږي که نه خو سخت هغه راباندې ولیکي سم تاثیر لاندې راځي کتابچې مې ستا مثال 3 کتابچې ډکې دي ډېر خوند یې وکړو تاثیر لاندې ډېر بس ښه کېږي بار بار چې ملګرو مخکې تکرار کې بیخي ډېر به تکړه د ادنیم به مشاعره او اجماع پر اساس نو هلته مار وخت مثال مشاعرې تلل نو هلته پسې چې کېدم په ډېر تکلیف یو شعر دې نه ده په یاد خو مې دي خو ما څه درته ویلې که نه ویلی تکلیف نه لرم که نه ښه ډېره مننه نو خوند یې وکړو موږ به لاړ شو ستاسې په اجازه جار سم ډېره مننه خوشحاله اوسئ خیر بیا وروسته ګل دې درېدي مالی راوړه پاسپور بلکې به ایږدمه ګل دې درېدي مالی راوړه پاسپور بلکې به ایږدمه ګل کابل خو خمزلی بدې ګل دې کابل خو خمزلی بدې ګل دې درېدي زما ګل رنګه جانان دې سیړ سپېښلی کړنه ګل دې درېدي مالی راوړه پاسپور بلکې به ایږدمه ګل ماته د ډنډ نه خټه راوړئ ګل دې ماته د ډنډ نه خټه راوړئ ګل دې درېدي د اوسنیو زمانې یار ترې جوړومه ګل دې درېدي مالی راوړه پاسپور بلکې به ایږدمه ګل دې ډېر علي چکچک خو اوس وکړئ که نه تاسو ترنم نه کولو موږ خپله درته وکړو خوند یې واخیسته موږ ته پرېږدولې نه ډېر داسې ډېر ژور پکې تللی دی څه شی در یاد کړل که څنګه نه والا مخکې نه چې له پاچا صاحب سره ولیدل موږ د مخکې نه ډېر ارمان دی چې پاچا صاحب سره ووینو کله چې موږ ولیدل د دوکاندار موږ ته راغی موږ بل دوکان کې وی پاچا صاحب راغلی دی موږ بیا په منډه دلته ته راغللو بس خوند یې وکړو تاسو قرآن چې له اول نه تر اخره به تعقیب کړی دی نو ښه خوند یې اخر کې وکړو ډېر ستاسې پښتون کې زموږ خپرونه ډېره ښایسته شوه او یو خاص رنګ یې ورکړ دې کلي کې یو زه یم او یو ته ما شهید که ځان پاچا که کیسه خلاصه ډېر زبردست ډېر علي دوستانو تیرا کې زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته ورسېده او یوه ډېره په زړه پورې خپرونه جوړه شوه ما خو ډېر خوند ترې واخیست بیتونه شعرونه او زمزمې هم پکې شوې هیله ده چې ستاسې به هم د دغې خپرونې سره ساعت تېر شوی وي کولی شئ په کمنټونو کې راته ولیکئ چې په نورو کومو ساحو کې ستاسو لپاره دا ډول برنامې جوړ کړو تا څه ووایي ښه یو څلوریزه ووایه وای ګلې ته ګلابي اشنا ښکلی ګلې ته ګلابي اشنا ښکلی او ما ته انتخابي اشنا ښکلی او زه دې د بدن مطالعه کوم ته خو مې کتابي اشنا ښکلی ډېر هلې چک ورته وکړی خوند یې وکړو نو
بیا به هم راځو دوستانو تاسو لپاره به په بېلابېلو سیمو کې دې ته ورته خپرونې جوړوو د اوس لپاره ښې شېبې او ښه وختونه خدای په امان